رحیم، السلام علیکم. صديق پروگرام خپل خبري او خصوصا پروگرام به زمون هم ها سي پروگرام کي کم چي زمونګه په تیر ځل کي زمون کم پروگرامونه سٹارټ وي دا سره پرنننې موضوع په کډې زیات خاص موضوع ده او هغه پرنننې خاص خاص ناسي او زمون هم موضوع باندې په کوم ما چې کوم آفات را روان دي یا آفات چې کوم وخت دی وخت کم دي د کرونا وایرس په شکل کې یا داسې نور چې کوم آفات دي په دې پروګرام کې هم په دې خبرې کوو سره وسره پکې په منشیات او په سود چې دا هم یو ناسود په دې خبرې کوو په پروګرام کې موږ سره زمونږ ډېر زیات قدردان ډېر زیات ښکلی مشر مفتي صاحب دی مفتي روح الله روحاني چې دا شیرپو دغه د چکم دا علوم دی د سنت شیرپاو د هغه مختمم دی هغه سم پروگرام کې موجود دی مستر تاسو پروگرام کې نکلی دی ادي سره سره کاظم خان شیرپاو چې هم د ستاره مختار جن دی کاظم خان شیرپاو سم پروگرام کې موجود دی کاظم خان تاسو هم خلک لري اور هم دی د همیشه لپاره چې یو سوشل ورکر هم دی اور پروگرام کې سره هر ټیم موجود دی خیال خان یو اړتیا ته خلک خوشاله بالکل پروگرام به مخه حواله سره به کی کرونا وایرس چې کوم راغلی زموږ په دې ملک باندې په ټول قوم په ټول دنیا بلکې په زیاتر ملکونو باندې دا کوم وبا راغلی دا په دغه خبرې کوو خو سره سره په دې د نن به د قرآن او د حدیث پرانا کې دا په ملک په قوم باندې دا د دې سوجو خات کیږي په دغه خبرې کوو او سره سره په منشیاتو هم خبرې کوو چې زمونږه علاقه چا سده د منشیات ګړ دې په دې کې شک نشته او سود خوار خوم په دې علاقې باندې زیاتې په دې بالکل خبرې کو خو دې سره سره چې کوم غري لایو کال کول واړي هم دا نمبر چې کوم تاسو په سکرین باندې ښکاری 0305 95 0908 بالکل په دې باندې تاسو لایو کال کول شي او خپل خبرې موږ سره شریکول شي دې سره سره تاسو مفتي صاحب نه خوم په دې کې خبره غشتي شي تاسو کول شي که تاسو بزره کې خبره وي د منشیاتو حواله سود حواله سره باندې په دې خبرې کوو چې به اړوبې پټې ځات مننه کوم تاسو خپل قیمتي وخت مونږ ته راکو ملک کې چې کوم را روان دي تاسو ګورئ د کرونا وایرس په شکل کې څه وجوهات کیږي الحمدلله والصلاه والسلام علی رسول الله اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله وما كان الله ليعذبهم وما كان الله معذبهم وهم يسألون الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم الطاعون شهادة كل مسلم ملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيد النبي الأمي وآله محمد أو زبد وجوابكم يو جواب داكم چې د دې کرونا بيماري د وجنه دا کوم وبا کوم تکلیف کوم مصیبت چې راغله د دې په وجه خو الله تعالی د اسلام حقانیت ظاهر کړ هغه داسې چې اسلام وایي چې تاسو صفائی کوئ نو د صفائی حکم د اسلام د مسواک استعمالول او د سکفاته کې د لاس وینځل او یا مثال بتا ور باندې دا کم احتیاطي تدابیر چې موږ وایو دا ټول د اسلام پرانا کې چې سره سټډیو کې مطالعه کې نو دینا دا چې اسلام موږ ته د سه حکم راک مسواک کوي کله چې انسان مسواک کوي علماو دعا لیکلي نو انسان مسواک استعمالي نو یو خو بددي بيمارې نه دا بچي صحیح او دویم دا چې کله دې وفات کیږي نو الله تعالی به د زنګدن ټیم کې د شهادت کلمه ورنصیب کړي کله دا تنبیه وي د قوم دفاره کله په د باندې امتحان ابتلا ازمایش وي او کله نا کله په د باندې د عذاب وي نو قوم چې کله د الله په عذاب په بیمارو مصیبتونو تکالیف باندې گرفتار شي نو قران حکیم مونږ ته یو نسخه راخوده ده یو آیات کریمه کې رب العالمین فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الله فرمایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې کله ته دې قوم کې سو پورې موجود وي نو دې قوم باندې به عذاب نه راولم وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم او کبل فرض تاسو د دنیا نه رحلت شو تاسو وفات شوې د دنیا نه تاسو لاړې فردم او شو نو بیا چې دې قوم استغفار وي
د الله ذکر کو تسبیح وی و ما کان الله معذبهم وهم یستغفرون. الله وی هغه قوم چې استغفار وی مانه بخنه غواړي هغه قوم باندې زه بیا عذاب نه راولم بلکې راتلونکي عذاب ته واپس کوم. دی وخت کې دا قوم کچرته د الله طرف ته رجوع کی نو دا راغلی عذاب به الله واپس کی. کچرته دوی دغه اونکه استغفار اونکه بلکې زه به تاسو ته د قران حکیم یو څو آیتونه نور هم ویم. مون خو عام انسانان یو، مون پیغمبران نه یو، خو د اخر زمانې د پیغمبر احمد عربي محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک امت کې زمونږ نه مخکې چې کوم امتونه تیر شوي دي، نور انبیا تیر شوي دي، په هغې کې یو پیغمبر دی حضرت یونس علیه الصلاة والسلام دغه نوم دی. دغه یونس علیه الصلاة والسلام الله تعالی د مې خېټې ته ورغورځو. اوږده واقعه د قرآن حکیم کې دی، په درې یا په څلور تیارو کې دننه موجود دی. یو د ورځې تیاره وه، یو د مې د خېټې وه، یو د شپې تیاره وه، یو د سمندر تیاره وه، څلور تیارو کې دننه فروت دی. قرآن حکیم کې رب العالمین فرمایي فنادا فی الظلمات، د په دغه څلورو تیارو کې یوه چغه وواله، هغه چغه یې څه واله؟ لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. د ده الله بړایي بیان کړه او خپله عاجزي بیان کړه. او بیا دغه وخت کې الله تعالی په ده باندې رحم وکړ او د مې الله صحیح سالم راولېږه. ورپسې آیاتونو کې کان من المسبحین، که چېرته یونس علیه السلام تسبیح نه وی ویلې، د ده دعا نه وی ویلې لا اله الا انت سبحانک، دا یې نه وی ویلې، نو الله فرمایي للبث فی بطنه الی یوم یبعثون، دی به د قیامت ورځې پورې ما د مې د خېټې نه نه راوښکې. نو حضراتو درخواست دا دی، د الله د طرف نه خو وبا راله، طواغون راغی، بیماری راله، کرونا وایرس راغی، خو قوم دومره باغي دی، افراد دومره باغي دي چې اوسه پورې ما خپله زنا پرې نه خوله، د سترګو زنا، د غوږونو زنا، ما سود پرې نه خوده، ما دروغ پرې نه خودل، ما غیبت پرې نه خوده، ما د جمع پابندي شروع نه کړه، ما استغفار او درود اونه وي، نو دا راغلی عذاب خو په بل څه باندې نه واپس کیږي. الله د یونس علیه السلام باره کې فرمایي که چېرته ده تسبیح نه وی ویلې، ده باندې به موږ دا د مې د خېټې نه به م نه راوښکې. نو چې د پیغمبر باره کې الله دا حکم کوي، نو موږ خو پیغمبران نه یو، موږ خو انبیا نه یو، موږ ته خو په د هغې نه نور هم خبره سخته ده. خو به هر کې قوم ته او ټول انسانیت ته او خاص کر امت مسلمه ته دعوت دی، دا پیغام دی چې دې خبره باندې پوره سوچ وکړي او د خپلو ګناهونو هغې څه وکړي، الله تعالی طرف ته رجوع وکړي او په خپلو اعمالو نظر ثانی وکړي. بالکل مفتی صاحب، ډېرې زیات ښکلي خبرې روانې دي، خو کمنټس ته هم روان دي. کمنټس سره به کاظم خان شیرپور صاحب خیال خان سره هم دي. مفتی صاحب سره به ډېرې تفصیلي خبرې کوو نن په دې پروګرام کې، ځکه چې زموږ ملک کې آفاتونه ډېر زیات دي. که تاسو نن د کرونا داسې نور آفات شته چې د کرونا وایرس نه هم خطرناک دي، نو په هغې باندې به هم خبرې کوو. کمنټس کې ملګري کوي سلمان خان، ټول ملګرو ته، ټول مفتی صاحب ته، ټول ته سلامونه کوي. وعلیکم السلام جی. زرشاد زی پی ارشاد خان، ارشد خان هم پروګرام ګوري سوات نه، او ټول ته سلامونه کوي جی. وعلیکم السلام. طاهر جان ناظم صاحب هم ټول ته وعلیکم السلام جی. ډېر زیات مننه طاهر جان صاحب. دې سره سره نور هم ډېر ملګري پروګرام ګوري، محمد بلال، ملک عرفان خان، موسیٰ کلیم، زید جان، خالد خان، استاسم جی ډېر مننه کوم، الله استاسم جی او جهان مننه، دوستان خان استاسم جی مننه کوم، زید احمد، دې سره سره عدنان سمین خان هم پروګرام ګوري، سمیت خان هم ګوري، عدنان صاحب هم وایي چې ټول ملګرو ته سلامونه کوم، او ډېر ښکلی پروګرام دی او ماشاءالله ډېر زیات مهرباني جی. ضیا محمد استاسم ډېر مننه کوم، کاظم خان شیپور صاحب ترز، کاظم خان ډېر زیات مننه کوم، داسې ښکلی موسم کې او باران هم ورېږي، ټیم هم راغه قیمتي خوشحال. کاظم خان داسې حالات چې کوم ده وبا راغلې ده، نه دې کې زه په سوچ وایس هم لګېدلی، زیاتره خلک په کورونو کوم روان دي، نه آیا دا څه خلک زه هم دي کې ها مستحق خلک خم پاتې کیږي، کم خلک چې چا ته لاس نشي نیولې، چا ته ویلې نشي چې یار ما کې غریبې مو کوټ مې نه وس، او د حکومت خوم ودوستر کې جوړ انده دی وسه مانا، نو چې کمې نه دار الله اندې کنه نو څه غواړي. صدیق بھائی ډېر ښکلی سوال وکړو، مفتی صاحب ناست دی، هسې بې ادبي ده چې موږ دوی مخکې خبرې کوو، خو سوال ډیر غټ هم دی، ډیرې خبرې پې کیږي. خبرې پې ځکه کیږي چې دا څوک چا باندې تیر شي نو هغوی ته احساس وي دا لوږه او دا تکلیفات او دا. نو نن چې زه له کور نه راتلم نو تاسو یقین وکړئ د 50 کسان لکه هغه تا د فتح الله خان فاونډیشن هغوی چې کم کار شروع کړی، نو هغوی
نو ناستو نو د تنګي یو ښکلې شانته لکوانو نو هغه وی چې کباړ مې خرڅو زاسې د خلکو ته صرف دا واضح کومه چې لکه کارکردګي سره دی وخت کې د حکومت او دا ورته باقاعده لکه رسترګو هغه وینم نو ځکه دا خبره درته کوم. نو هغه وی چې درې ورځې وشوې چې لکه ټوټل 20 ورځې خو شوې خو درې ورځې وشوې چې بچی راته ژاړي او نارې راباندې دا چې کباړ لا ټولوم نو څوک مې کوڅه کې نه پرېږدي. پولیس هم لکه هغوی ته دا ویلي شوي دي پولیس دا ګناه نه هغه بس باقاعده حکومت دا په 144 لګولې ده او پولیس خپل ډیوټي کوي هغوی به خامخا خلک منع کوي له دې دغه نه. نو هغه وی چې درې ورځې مې وشو یو بل باور مرزیو نه راغلو هغه وی چې بچی راته ژاړي څوک نه وي کور ته تللی نه شم خلک وایي چې کور کې کښېنه مرض به دغه چې کور ته لاړ شم هلته بچی راته ژاړي نو وي تکلیف زه هم مزدوري شته نه مطلب هر څه بندې ټوله دنیا بنده ده. زه دې وخت کې حکومت د موجوده حکومت دلته کم چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی په مرکز کې هم دی په پنجاب کې هم دی په کے پی کے کې هم دی په بلوچستان کې هم دی کولیشن دی خو موږ به کمپیریزن د دې او د مرکز او بیا د سند وکړو. نو موږ دغه وخت کې افسوس ډېر زیات افسوس راځي چې ګوره تا له ډونیشن نه هغې چاندم نه دی ډونیشن نه هغې کرولونو کې راغې تا بیګام تقریر کو که نه تا تقریر کو چې یاره دی کوم ته دې ته خپلې پیسې رولېږې که نه نو تا ته چې دا کوم ډونیشن هم راغې تا ته پیسې هم راغې او هغې باوجود هم دا غوسه پورې تا هغه عمل نه دی شروع کړی چې زه خلکو ته سقوره شوم راشه نه دلته په خلکو ګوره موږ زیات تر کی پی کی خو دا بدقسمتي ده چې موږ ټول غریب خلک وو بس موږ خو په دې خوشحاله یو موږ کې داسې دغه دغه شکر دی بس په دې موږ فخر هم کوو هغه اسلام او دغه موږ کې ډېر زیات دی نو موږ دا سوچ کوو چې مړه بس نه ني سبا دې نه وي نو هغه بس کار وکړو بس نو اوس خو هغه شل ورځې وشوې هغه ډیلي هر څه بند دي نو په هغې خلکو یو ناره تېرېږي. حکومت ویلي دي چې د 31 مارچ نه بعد به دا دوی څه پروسس شروع کېږي رجسټریشن روزانه تقریبا موږ ګورو چې دا وشو خو ځای په ګراوند کې نه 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 د دوی لا ګوره دا خو هسې دغه خبره ده دوی د سر نه دی شروع کړی دوی د 31 مارچ نه به خپل عمل شروع کوي رجسټریشن او ټایګر فورس یې جوړ کړی ته ویل لکه دې نوم ته وګوره لکه ټایګر فورس ته ټکي نه غوره خلکو څنګه چې د کرونا نه نفرت دی داسې د فورس نه دغه دی ځکه چې ټوله دنیا اړې ګړې دا په بارډر هم جنګونه دي دغه دی سری سیکورټي فورس دی فورس دی او فورس دی که نه یو ښکلي نوم به د دې له هم خوښ کړی او پیش وي خو زه به ستا خو خپله غواړم نه خواسې لکه زه وایم چې یو له کرونا نه سړی په دغه دی یو دی نو هغې بېګا یو اعلان وکړو که نه چې یاره زما یې کون کې که نه نو د 31 مارچ نه به دوی عمل شروع کېږي نو بیا به یې کله ورکوي دی خوا خو موږ لاړ شو چې څنګه د آفت راغی نو سند لاکډاون وکړو باقاعده پټۍ مې کړو حالانکه هغوی سند ډېر زیات متاثر شوی په دې و چې کوم زایرین و سي پاکستاني دي دا موږ نه وایو چې لکه نور چې رادم وستل نو هغه به تا په فرض کړه داسې په بارډر چرته داسې یو ځای کې قرنطینه وله جوړ کړې وه چې هغه بیهي دیوام ورته نور راغلی نو هغه سند ته هم لاړه د هغوی دم پرې خراب کړل داسې بلوچستان دم پرې تباه کړ پنجاب دونه نو پنجاب ته دې دونه نو راوسته خو کی پی کی ته هم نه لاړه که نه نو دا خو یو لکه خو تا داسې دی دا عمل کو نو بیا تا وایي چې یاره دا پاکستان شهري دي نو بیا به دی چېنه نه هم هغه سټوډنټان دا اوس هسې کاظم خان لکه زه یم چې خاص کر موږ خپل کی پی کی خبر وکړو خپل چارڅه دې خبر وکړو زه یم لکه ما ته نه ښکاري چې حکومت طرف نه هم سره راغلي چونکې 31 نومبر کې خو لکه زه یم چې هغه خلکه چې لکه ملکي خبره درته کوم بیا به دی خو راشو نو هغه شی هغه سې ونشو نو د سند حکومت چې څنګه لاکډاون وکړو نو هغوی په هغه ورځ د 20 لاکھ کسانو ته باقاعده را راشن انتظام وکړو بل هغوی 15,000 روپۍ دلته 3,000 دي 4,000 یې که زه زه ویم 10,000 یې که حالانکه 4,000 نه زیاتې نه دي دوی څه 4,000 پورې اعلان کړي له اول 3 اوس یې چار کړي دي خو که نه نو ته ما ته ده وایي صدیق بایي چې تا به زه د ګیز بل لاغې
د ګیس بیل خو تا پسې د 3000 کم نه راځي، صحیح ده؟ صحیح. د بجلی بیل به در پسې راځي. دلته ډاکټر شو، دلته ستا روزګار بند دی، راشن شو، بچی درته ژاړي، بل هغه سکولونه هغه فیسونه هم دي، هغه د دا بیل ټینشن په سر پروت دی که نه؟ نو زه بالکل مایوس یم د موجوده حکومت نه. کارکردګي بالکل دغه ده، صفر ده. خو به حیثیت قوم به دا خبره وکړو چې یاره کم شتمن خلکو ته، زه یو خبره په دې کې بله کوم چې تاسو وګورئ هغه خلک چې من کمین او کم چې د ځان سره قبر ته وړي، دا کمې د دنیا پیسې چې دي ور سره، او دې ظاهر اندوز والا ته مهم کم چې دا اوړم پټي او چینیم پټي چې شی ګران شي، نو ترکی حالات ورته بیګانې ویمه چې هغوی ډالرې پر اډونو غورځولې، اولې غورځولې چې د دې ډالرو مونږ ته پیدا سره چې مونږ خپل بچی بچ نه کړل، مونږ خپل رشتہ دار بچ نه کړل، مونږ خپل قوم بچ نه کړو، نو په دې ډالرو مونږ څوک نه هغوی غورځولې. پرون ترکی کې یو کس اټلي کې یو کس خودکوچي کړی ده، اول یې کړی ده چې هغه وی چې زه د دنیا په امیرترین خلکو کې راځم، او ما خپل د خاندان شپږ فردو هغه ما بچ نه کړل. نو ګوره دې خلکو ته زه یو پیغام باقاعده ورکوم چې بس دا دو نمبرې پرېږدی، دا هر څه پرېږدی. زه حکومت خو بس مونږ حکومت ناکامیابه دی، زه حکومت په دغې طرف ته لاړ شو، خو کم سې کم مونږ سره خو بس څه ناسي وي که نه، چې د خپل ګاونډي تپوس وکړو چې اوږې رانه اوده نه شي. پوه شو چې زما بچی دې خوري او د هغه بچی دې اوږي دغه کېږي. په دې به مفتي صاحب بیا خبرې کوو. ډېر زیات مننه کوم کاظم خان شیرپور، او دې سره سره نور ملګري کمنټس کوي، هغه هم شاملوم. خیال خان طرف ته به خوم زما. دې نه علاوه چې کوم ملګري لایو کال کول غواړي، همدغه نمبر چې کوم تاسو په سکرین باندې ښکاري 0305 95 93 900، بالکل دې تاسو لایو کال کول شي، موږ سره خپلې خبرې په دې پروګرام کې شریکول شي. دې سره سره چې کوم ملګري کمنټس کوي، محمد اسلم علم خان هم کمنټس کوي، وایي چې السلام علیکم ټول ملګرو ته، خاص کر مولوی صاحب ته سپیشل سلام کوم. وعلیکم السلام جی. محمد کاشف خان ټول ملګرو ته سلامونه کوي. وعلیکم السلام جی. ستاسو یو جهان مننه. دې سره سره یاسر اداس خم سلامونه کوي ټول ته. وعلیکم السلام جی. او محمد حمید ټول ته سلامونه کوي، خو مفتی روح الله صاحب ته سپیشل سلامونه کوي. وعلیکم السلام جی. ستاسو یو جهان مننه. دې سره سره یاسر اداس ډېره مننه کوم. مراد علی خم پروګرام پوری او ټول ته سلامونه کوي، ټول مهمانو ته سلامونه کوي. وعلیکم السلام جی. خوشحال اوسې. دې نه علاوه مان خان سو گیا ساسو جیو جهان مننه. عبد الله جان ساسو مننه کوم. خیال خان ډیر زیات مننه کوم ټیم را کولو. تنګي کې هم تنظیمونه ډیر زیات وو، الیکشن ټیم کې تنظیم ډیر زیات راغی. تنظیم پیدا خو زم د وخت کې ما ته مه تخکاری کم ټیم کې چې په ملک کې واپات راشي، یو داسې خلک واقع راشي، او تنظیم راشي په مشکل وخت کې سره ودرېږي. نه آیا چې کم د کرونا وایرس د وبا راغلی چې غریبانن د کورونا نشي وتی، څو چوای سم د خلک د لوګي نمبر بل دی چې خلک کاظم خان په سوال کې هم دا سره مشاهدت لري چې کم خلک په کورونا کې دي خو چاته لاس نشي ویل، چاته ویل نشي چې زما کړه سره نشته. نه ها خلکو سره سوچ او تنظیم په دې کې کردار وکړو کنه. بسم الله الرحمن الرحیم. اول هو صدیق به استاسو او د مفتی صاحب ډیر شکریا ادا کوم چې هر مفتی صاحب راغه او د داسې کس د داسې مفتی د داسې مشر په مخ کې خبرې کول ډیر ګران کار دی، چې دا غي په معاشره باندې هم نظر دی او اسلام نه هم زمو خبر دی، او مونږ د هر یو شینه تنظیمونو خبره تاسو کړه چې صدیق بھائی نن افسوس سره زمو مفتی صاحب چې څنګه وي چې یاره په موږ عذاب ولې راځي. زیاتره خلک وي موږ مسلمانان یو، ټیک ته دې کې څه شک نشته موږ مسلمانان یو، خو موږ د یو خبرې نه خبر نه یو. نن سبا یو نالت دی د موبایل پیدم د خو نقصان هم ډیر دی، مونږ نه د یو خبرې نه خبر یو، او ځان پسې ریکارډ جوړو. مفتی صاحب به په دې خبره مو کې چې مونږ د یو خبرې نه خبر نه یو، په خپل ځان له ریکارډ کوو، او مونږ به اورېدل وي په ښي لاس او په ګز لاس پر رشته ناست او ستا ریکارډ لیکي. نن مونږ په خپلو لاسو کې په خپله ریکارډ دی راسه ریکارډ ځان پسې لیکو چې یاره دروغ هم شروع کړي، د چا نه خبر نه یو، تحقیق نه کوو، او لګي وو هغې باندې باس او مباحثې خلکو سره کوو چې یاره دا کار داسې کول پکار دی. تنظیمونه هر یو شی اوده دی. نن هر سړی د نوم دپاره هر څه کوي، چا په پټ لاس نه چاله حیرات زکات ورکو، هغه وته سوی د کیمرې مخې ته به کینی، ټیک ته د کیمرې مخې ته کینی،
ته د کیمرې مخې ته ورکه، خو چې کوم خلکو له چا رالیږلي هغه دې د کیمرې مخې ته ورکړي. زما خپلې پیسې دي، زه ولې د کیمرې مخې ته ورکوم؟ ټیک ده که نه؟ پوندوش اوس الف خان ورکوي، نو دغه نه خلک تمه کوي چې یاره ده دا مال کم ځای چاته دی ورکړه، دغه ټیک شو. خو زما خپل مال دی، هغه زه چاته وړم چاله ورکوم؟ نو ماته د کیمرې د ټوپک د دې شي نو ضرورت نشته. زما مال دی، زه ورکوم په پټ لاس ورکوم، مستحق چې کوم ماته معلوم دی هغې ته زه رسوم هغه ځای ته. خو نن دومره دروغ هم شوي دي، مفتي صاحب چې څنګه وي عذاب راځي او مونږ ویو یاره مونږ مسلمانانو، نو مونږ مسلمانان یو، بے شکه دی که څه شک نشته، خو کارونه هم د مسلمانۍ دي، د مسلمانۍ په طریقه روانو. سود مونږ کې نشته، منشیات مونږ نه کوو، سمګلنګ مونږ نه کوو، ګران شي نه مونږ نه خرڅو. زمونږ دوکانداران طبقه وګوره، قصاب وګوره، اوړو والا وګوره، مونږ خو په خپله ټول ظلمونه کوو. نو مونږ به د الله نه د رحم څو امیدو ساتو دې ټایم کې، چې زه په خپله ظلم کوم او په خپل مسلمان باندې رحم نه کوم، زه به د بل نه د معافۍ څه طلبګار، زه په خپله معاف کول نه کوم او د الله نه د معافۍ سوال کوم، دا به څنګه کیږي؟ د دې به مفتي صاحب مونږ ته ووایي. بل زما په ذهن کې یو سوال دی، زیاتره خلکو نه مفتي صاحب ما واورېدل چې خیر دی، یو سړی سره د سود پیسې وي، ټیک ده، یو سړی سره د سود پیسې وي، یو سړی سره د حرام مال وي، خو اوس ټیک کار کوي، زه ورسره ولاړم. د دې لپاره ما سره سره باندې خیر خبرې کوو. تاسو ته وایي چې کم وبا چې کوم راغلی ده، آیا زمونږ چې په تنګي کې خاص کر کوم تنظیمونه وو په مختلف نمونه باندې نمونه به ناخلو، نو آیا دا وي دې کې څه کردار ادا کړ کنه؟ نه جی نه، ما هو څه پورې څون لیدل صحیح د یو تنظیم دا له الیکشن الیکشن راشي بس ته هر چا خپل خپل تنظیم شي په خپل ګوره. صدیق بھائی چې کله مونږ د دې خبرې نه روتي نو چې زما نوم مونږ نوم پسین ختیو، نه د الله رضا غواړو، نوم پسین ختیو چې ما دوه کسانو کې څوک شامل کی، دوه کسانو کې مې څوک نوم ولی د دې د پاره مونږ د ارس کو مونږ ولې نه کامیابی ګو، زمونږ هر کار ولې ناکام دی، کاغه حکومت ته ک مونږ یو سو جدا وجه دغه د چې مونږ د خپل مولیانو صاحبانو نه روس خپل اسلام پرې ته خبره ده. په دې باندې خبرې کو، خاص کر مفتی صاحب سره باندې د خبرې کو به کوم کوم لري لایو کال کول والے هم دا نه بچم تاسو سکرین باندې کار سی پر 3595 سی پر 3098 مفتی صاحب سره خاص کی مفتی خبرې کو. مفتی صاحب وبا راغلی زیاتر دوستون کې تاسو خپل خبرو کې ویل چې زیاتره چې کله قوم څنګه چې قوم یاغي صاحب بادشاہ وي داسې مونږ مسلط کې دا خوم ده. خو دا ده چې زم چې کوم عذاب مونږ باندې روان دي، مونږ په محله مونږ په علاقه کې موجود دي، خاص کر په منشیات او سود باندې، نه آیا دې کې د دې څومره کردار نه؟ اصل غټه وجه خو ده دقه کنه، چې لکه یو طرف ته زه په ښه جرت سره ګناه کوم، لکه تاسو وګورئ د معاشره کې هغه ګناه به پاتې وي چې د هغې نوم نه وي، ګینې کومه ګناه چې نوم لري نو هغه شوې ده. یو خوا زه ښه جرت سره کومه ګناه، او بل خوا چې کوم دی زه د خیر تمه ساتم، د رحم تمه ساتم، د خوشحالۍ او د سوکالۍ او د سکون او د اطمینان او د راحت تمه ساتم. یو خوا د مالک سره زه مقابله کې لګیا یم، حالانکه دا خبره موږ بار بار اورو چې تور شپه کې چې تور میګې په تور کاڼي د ووز مکو لاندې روانې، تور شپه کې تور میګې په تور کاڼي باندې په توره ګټه باندې د ووز مکو لاندې روانې. اوس دغه میګې چې سکی د دغه میګې د زړه د خیالاتو سوچ تصور نه او د دغه میګې د خپو د کشار نه الله خبر دی. اوس ما او تاسو چکو چې اره زه چې د میګې نه چې تور میګې په تور شپه کې تور کاڼي باندې د ووز مکو لاندې روان دی، الله ته خبر دی، دغه د زړه د خیالاتو نه خبر دی، د هغه د خپو د کشاري نه هغه خبر دی، هغه اوري. نو زه د میګې عمر یم، حالانکه میګې مکلف نه دی، د شریعت احکامات هغه ته متوجه نه دي، ما او تا ته متوجه دي، د ارس ستاو زما د پر پروگرام کو چیر آیا یو کار یو کس په غلطو سیزونو باندې پیسې وګټي په حرام او طریقو باندې پای کې ډېر قسم راځي، ټیک شو منچیا ته پکې راځي، سودم پکې راځي، نو نو سودم پکې راځي، او دغه پیسې به آیا دی خلکو ته ورکوي؟ نو آیا دا جایز دي که نه دي؟ زیاتره خلکو پکې وي چیر یو کس یې ورکوي، زه خلکو پکې پیدا کیږي او تاسو به دې باندې څه کوي او دې څه نقصان یې تاسو ته کنه؟ نو زیم دا شیز جایز دي که نه جایز؟ اصل کې که د یو شیز حقیقت کې پته ولګي چې دی حرام، لکه سود باندې چا پیسې اغستی دي، یا مثال پردی حق والے دی، یا مثال په نشه باندې ګټلی دی، یا غسیس چې شریعت ورته حرام ویلې دی، د مال حرام وی،
اوس دغه حرام مال چې دته پته ده چې دا دی حرام او دی یو کس له ورکوي په نیت د ثواب باندې چې ماته اجر ملو شي څنګه چې دلته ملګرو وی چې نن سبا خو ثواب مواب خو خلک پیژنیم نه نوم دی تشهیر دی او خپل مشهورتیا کول دی کنه خو حرام سیز په نیت د ثواب چې د ذهن کې دا حرام ته حلال وی نو دا خو کفر دی اسلام نه خارجېده دي بهر ګوره کوم سیزونه چې قطعي دلایلو سره ثابت دي په نصوصو ثابت دي چې کوم حرام وي نو حرام سیز چې حلال ګڼي د سړی مسلمان نشي پاتې کېدی یا حرام سیز حلال ګڼي یا حلال حرام ګڼي دواړه صورتونو کې بیا علما کرام تر دې پورې وایي که یو انسان دی هغه سره حرام مال دی او دی یو کس سره په تعاون کول غواړي خو د ده نیت به د ثواب نه وي دمه ثواب په نیت چل د حرام مال نه ورکړي چې دا زدل ځکه ورکوم چې ماته اجر ملو شي اجر خو نه ملاویږي دی به وایي چې زه د دې حرام مال نه ځان خلاصوم نو دله به ورکړي امکان شته چې دله الله اجر ورکړي خو که ده دا ورکولو په ټیم کې دا نیت وکړو چې زما دا مال دله ورکوم چې ماته ثواب ملو شي دا حلال دی حرام ته حلال وي یا حلال ته حرام وي نو دا دواړه دوه سیزونه داسې دي چې په نصوصو ثابت دي او چې کوم شی په قطعي ثبوت قطعي دلالت باندې ثابت وي نو که حلال ثابت وي هغې ته حرام وي هم کوپر دی او که حرام ثابت وي او ته ورته حلال وي نو دا هم کوپر دی پاتې شو دا یوه خبره چې یو سیز دی حرام مال دی حرام ورکوې یو غریب له او ښه ده ته پته ده چې لکه مثال په طور باندې دا سیز دی حرام خو زه دله ورکوم یو تعاون ورسره کوم خو حرامې ګڼې نو دا سړی ښه ګناهګار دی کفر نه خلاص دی کافر نه دی دایرې د اسلام نه بهر نه دی کفر نه دغه شو خو لیکن ګناهګار دی بیا داسې امورو کې چې موږ توبه وباسو که نه دې وخت کې چې موږ توبه نه وباسو ګوره چې کومو کسانو ته دا بیماری لګېدلې دا مصیبت راغلی قسم دی خپل بچی سره لاس نشي ملاولی حکومت وخت څومره غټ طاقت دی هغه ورسره ده سره لاس نه ملاوي خپل ګاډي کې څوک نه بوزي دا د قیامت هغه نظارې الله موږ ته ښیي چې اوس هم ته د خپلو ګناهونو نه ستومانه نه شي دغهرنګې به د قیامت په ورځ ستا ګناهونه دومره ډېرې چې ستا پلار بچي ښځه رونه رشته دار ملګري نه به ټول ستا نه تښتې لکه نن سبا چې دغه کس نه خلک څه کوي لکه یره کوي دین تیخته کوي چې چا ته د کرونا بیماری لګېدلې ده کلیوالو سره نه ملا کېږي ځان له هغه دپاره یو ځان له ځای منتخب شوی نو دا موږ ټولو ته دا یو ټولو رونو ته دا دعوت ورکوم او بلکې سوال ورته کوم منت کوم زولی نیسم داسې کوم رونه موږ اوري خیر دی دا خبره دې وړاندې هم شیر کړي چې دې وخت کې په خپلو ټولو اعمالو دا خبره زه ځان ته هم کوم خاص کسانو ته نه کوم او انم داسې نشته چې یاره د چا متعلق زه خبره کوم ټول انسانانو ته نارینه و ته هم کوم زنانه و ته هم ټول زموږ خویندې رونه دي خپلو رشته دارو ته کوم ټولو ته دا سوال کوم منت کوم چې په خپلو اعمالو باندې ډېر سوچ وکړي نظر ثانی وکړي هر سړي ته خپل دغه کې پیشه کې پته ده چې ما نه کومه ګناه کېږي ډیوټۍ والا ته پته ده زمیندار ته پته ده دوکاندار ته پته ده په دې وخت کې دوکاندار څومره د خلکو د مجبورۍ نه غلطه پیدا لی که دې وخت کې هم ته الله ته توبه ونه باسې نو ان بطش ربک لشدید انه هو یبدئ ویعید وهو الغفور الودود ذو العرش المدید د الله هغه نیول گرفت بیا ډېر زیات سخت دی او که الله کله م راونیولې بیا یاد ساته چې څوک دې د خلاصولو والا نشته یو خبره بله ما ته راځي خاص کر زیات تر خلک د غلطو خلکو سپورټ کوي هغوی ته مباد یا څه بل څه وي نه آیا دې په دې ګناه کې شریک دي چې هغوی ته پته هم لګي چې هلکې غلط دي یا دوی سره چې کومه پیسه ده د حرامو ده نو چې د ګناه سره کوم کس معاونت کوي دغه قرآن مجید کې الله فرمایي تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاسم ګوره زه به تاله د قرآن آیات پیم زه به د رسول الله حدیث پیم زه به جواب د خېټې نه کوم زما خبره غلطېدی شي زه انسان یم د ډاکټر صاحب او د انجینیر صاحب او د پروفیسر صاحب او د وزیر اعظم صاحب او د صدر صاحب او چیف آرمی او چیف جسټس د تمامو انسانانو خبرې دا غلطی دی شي دی کې امکان شته چې دروغ شي خو د رب العالمین خبرې د پیغمبرانو خبرې دا نشي دروغ کېدی نو الله فرمایي وتعاونوا علی البر والتقوى تاسو د نیکی په کار کې یو بل سره معاونت کوئ ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان د ګناه په کار کې یو بل سره معاونت تعاون امداد او یو بل سره پربازي او ډلبازي مه کوئ ځکه چې څومره هغه ګناهګار دی چې څومره ورسره ته قسمه دغه کوي نو ته هغه سره شریکي په دغه ګناه کې او چې څنګه ګناه کې شریکي داسې به عذاب کې هم شریکي بیا به د قیامت په ورځ الله د دې سزا هم تاله درکوي صحیح
بالکل دا ډېر سخت خبرې خاص کر مفتي صاحب د لپاره موږ سره نن موجود دي. زیاتره خلک زه بار بار دا خبره ویل غواړم چې د علما کرام خبره بالکل خلکو باندې اثر کوي، خلک منی، د عام خلکو خبره بالکل په خلکو باندې ډېر زیات اثر نه کوي. کاظم خان شپو تاسو ته مې اخري یو څو خبرې لنډې لنډې کوو، ځکه مفتي صاحب ټیم موږ ته ډېرې قیمتي دي. منشیات زموږ په علاقه باندې ډېر زیات ټیم اوس ټیم هم دی، نو منشیات دا کمی به څنګه راځي؟ وایا د دې اندازه ته کېږي څومره خلک په منشیاتو کې ملوث؟ صدیق بھائی پرون دس چل شو دی تنگی کی او زیکی ناس تو جی او یان گلک را رو کبال پا دو نو سیرگیت وقت تو از دکاندار نزو دیر زیاد خوش آده شم اوار تاوی بیسکت والا سو اخرا خو سیرگیت ندر کم نو وجه سو اغا فودرز کر یان گلکو دیر کلی لکو نو اغا والا بیسکت وار کر اغا پودری وار تا دیر مینتی وکلی ورته وی چې نه ګوره به حیثیت قوم به مونږ د دې عذاب نه وځو. دا نن مفتي صاحب مونږ سره ناست دی او وین کو وین ډپ کو ځکه پروګرام چې مفتي صاحب مدرسه هم ده او جمعې له وځي، نو به حیثیت قوم یو پیغام ورکوم چې بس دی چې څه ګناهونه هم کړي دي مرګ بس هېڅ پته نه لګي چې سپتمبر راځي توبه وباسي چې چا هم کړي وي هغه څوک سود کوي خو هغه څوک منشیاتو کاروبار کوي یا ظاهراندوزی کوي یا بل څه معاشرې په ګند کې اخته او معاشره ګنده کوي، دوی له پکار دي د مرګ څه پته نه لګي. او زه تاسو ته خیال بایي ته او صدیق بایي تا ته نن د دې پلیټفارم نه خراج تحسین هم پیش کوم چې دا تاسو کوم میشن شروع کړی دی ډېر ښکلی دی، او بلکې تاسو ته زه نور ډېر څه ډېر څه دغه کومه ضروری نه ده چې زه په دې پلیټفارم وایم، خو تاسو ته زه ډېر اعلانات هم کوم. ډېره مهرباني کاظم خان، چې سپورټ زیات مننه تاسو موږ دوه حوصله ځای کوي. خیال خان سره لنډو الفاظو کې خبرې کوي، خیال خان لنډ پیغام بس ورکول غواړي، هم چې سره بیا اخري خبرې کوم. صدیق بھائی زه خو دغه پیغام ورکوم څنګه چې کاظم خان بھائی وي چې زموږ د میشن یا زموږ د تحریک دا د یو فرد د یو کس خلاف نه دی، دا د ټولو هغه خلکو خلاف دی چې کوم الله سره جنگ کوي، کوم زموږ د معاشره خرابوي، هغه چې پاره طریقه خرابوي، که هغه ډاکټر خرابوي، که هغه پولیس خرابوي، که هغه وکیل خرابوي، که هغه سودخور خرابوي، که هغه دکاندار خرابوي، نو دا تحریک زموږ د هر هغه چا خلاف دی. او زه نن هغه خلکو ته وایم چې کوم په دې شینو کې ګیر دي، نو مونږ سره کاظم خان شرفو ناست دی، مونږ به انشاء الله هغې ته وکیل د هغې چې څومره تعاون کېږي هغه به مونږ هغې ته ورکوو، که هغې د میډیا ضرورت وي هغوی ته، که هغې ته د وکیل ضرورت وي، که هغې ته نور څه، مونږ به هغې سپورټ کوو. خو چې دا خلک روزي ووایي چې او ما سره دې سړي زیاتې کړې دي، زما نه په تاڼه کې څوک خبره اوري نه په بل ځای کې، نو رو دي زموږ سره دې تحریک کې شامل شي. خو مونږ سره په دې تحریک کې هغه سړی به شاملېږي چې هغه د دې خبرو نفع کړي چې هغه ته د معاشرې نه نقصان وي. خپل کتونکو دا خو ویل غواړم، ډېر زیات ګڼ شمېر ملګري مونږ ګوري، محمد توپیل هم مونږ ګوري، نصر الله هټک صاحب هم مونږ ګوري، ستاسو چې ډېر زیات مننه کوم. داسې ګڼ شمېر ملګري مونږ ګوري کمنټس کې هم را روان دي، کمنټس په هم شامل هم، مراد علي هم خپل کمنټس کې ډېر مننه کوم، پروګرام ستاینه کوي. محمد توپیل هم وایي چې لومبي هوټل زیات مننه کوم، چې وي تاسو په دې میشن کې مونږ تاسو سره بالکل شریک یو، صدام هم مونږ ګوري ستاسو جیو جهان مننه. دې سره سره چې کومل ګری کمیټ کې ټول ډېر زیات مننه کوم، اسپیشلی جنرال نصر الله هټک صاحب ستاسو جیو مننه کوم. خاص کر خاص خلکو دا روان زموږ چې کوم میشن دی د منشیاتو د سود خلاف، دې کې موږ سره ډېر خلکو رابطه کړي، موږ سره بالکل دې کې شامل دل غواړي، موږ سره شامل دي پکې. خو خاص کر هغه نوی خلکو ته داویل غواړم چې کوم دې کې موږ سره شامل دل غواړي، که تاسو چرې په دې شیز کې په دې ناسو کې خپل ملوث یې، که تاسو دا کار په خپل باندې کوي د منشیاتو یا د سود کار کوي، نو زموږ تاسو ته دلې نه سلام دی چې موږ بالکل خواله مرض مونږ تاسو په دې خپل تحریک کې ځان سره نشو ملګری کولی، که تاسو د خپل کار نه توبه وستئ او بیا زموږ ته راځئ نه بالکل تاسو ته مونږ هرکلی وایو، موسٹ ویلکم به ته وایو. خو که تاسو په دې کې ملوث یې نو مننه به ستاسو چې تاسو بالکل زموږ ته خواله خو مرض. خیال خان آخري لنډو الفاظو کې پیغام چې بیا موږ سره خبرې وکړو. پیغام و صدیق بھائی عمدغه دی چې زمونږ تحریک چې دی پاکه معاشره او زمونږ د اسلام دایره کې چې مونږ ته کوم اسلام خپلوي، چې یاره تاسو خپل ژوند په دې طریقه تیر کړئ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنتو مطابق،
نو مفتی صاحب زویم چې په دې باندې خپل زمونږ چې کم کتون کې دي زیاتره زه مفتی صاحب ته دا یو خبره کوم چې یاره نن مونږ د سنه خبر نیو ما چې څنګه وي چې یاره مونږ په خپله ځان له ریکارډینګ کوو او په دې دنیا کې بعض زمونږ نه پاتې که مونږ یو کو نه چې څوک موبایل کلاوی زمونږ غا ریکارډ او غرسه به پروت وي چې مونږ څه دروغ ویلي په چا هم څه الزامات بې ځایه لګولي دي یا په هغه کې یو کار نشته او الزام پرې مونږ لګوو نو اول مونږ له پکار چې مونږ تحقیق وکړو د خبرې جړ ته ورسو او هغه خبره کې څومره صداقت وي نو که مونږ بیا ویډیوګانې کوو یا پروګرام کوو یا چا پسې پوسټ کوو نو ټیک ده خو زه ویم ټولو ته معذرت سره ویم چې یاره نن دا خبرې دا هر څه پرې دی جګړې او راځئ چې یو قوم شو یو قوم ودرېږو. ډېره مهرباني جن نصر الله ټک صاحب وایي چې مفتي صاحب تپوس کوي چې کرونا وایرس احتیاطي تدابیر حوالې سره یو اهم پیغام عوام ته ورکړي. بالکل جی دغه به خوم ورکړي رضا احمد صاحب خوم پروګرام ګوري صدام جهان او هم کمنټس کړی دي ستاسو مننه کوم عدنان سمیت خان خوم کولی رضا احمد صاحب خوم پروګرام ګوري ډېره مننه کوم چې ستاسو ټولو مفتي صاحب احتیاطي تدابیر باندې به خوم د خبرې کو چې احتیاطي تدابیر سری لاس کې وسه پیغام ورکوي خپل عوام ته د احتیاطي تدابیر متعلق او د دې سره چې کوم ضروري سو مسلې دي زه باغه وکم احتیاطي تدابیر چې کوم زمونږ محکمه صحت یا ریاست کوم سیزونه لاګو کړی دي ګوره موږ به د ریاست خبره او د محکمه صحت یعنی معالج خبره هغه صورت کې موږ منو چې کوم صورت کې د شریعت سره تضاد نه مقابله نه کم ځای کې چې د شریعت سره مقابله او ټسل نه وو د محکمې صحت د معالج ډاکټر صاحب له طرفه او د ریاست له طرفه نو هغه خبره به مونږ خامخا منو تر دې پورې به زه تاسو ته دې کې لږه مبالغه وکم که یو ډاکټر کافر ولې نه اسلام نه خارج دی او هغه یو بیمار له مشوره ورکړه او ورته ووي چې لکه دا کار ستا د پاره افضل دی لکه د شوګر بیمار به زه یاد کړم د شوګر بیمار ته وي ته خواږه مه خوره چینی مه خوره چې تا ته بیماری سیوا کیږي او دا ډاکټر کافر دی او دا کم کس چې دی بیمار دا مسلمان دی اوس دا مسلمان بیمار به دا نه وي چې دا ډاکټر خو کافر دی د په خبره زه عمل نه کوم په دې خبره به عمل ځکه که چې د دې خبرې د شریعت سره ټسل نشته تضاد نشته نو چې کله یو معالج یا ریاست د شریعت سره تسل نه تضاد نه په خبره کې حکم کې نو هغه خبره په قوم او رعیت باندې منل لازمي دي لکه زه اوس احتیاطي تدابیر ویم لکه دوی وی تاسو ماسک استعمالوي نو ماسک احتیاطي تدابیرو کې یو تدبیر دی د دې د شریعت سره تسل نشته بلکې د شریعت حکم هم دی کلم چې تاسو خپل منځ کې کینئ نو یو بل سره داسې پاسې لګې کینئ ګوره د چا خوله وری بوی کوي غاښونه بل کس ته یې خوا کې او سره ناست تا مسواک نه دی استعمال کړی ټوپیس برش دې نه دی کړی بل کس ناست او ته خبرې کوي نو تا ته خو پته نه لګي و غریب ته تکلیف دی لکه بذات خود به زه ووایم موږ نه بعضې کسان د مسلې تپوس کوي مفتی صاحب مسله ته پوس کوم دنه او راشي ادا مسله لګه دغه ده نو رالن شي رالن چې دومره رانږدې شي چې هغه خپله خوله او هغه شونډې بالکل ما ته پوزې ته رانږدې کړي مونږ ته الټی راځي زه خدای دې سړي له طاقت ورکړي چې دا خبره زر دا سوال زر ختم کړي ګور څومره خو هغه ته خو پته نه لګي تر دې پورې شریعت حکم کوي چې تاسو کله پیاز وخورئ اوږه وخورئ نو مسجد ته مراځي ځکه ستاسو د وجه نه پرشتو ته تکلیف دی انسانانو ته تکلیف دی نو یو خو په احتیاطي تدابیرو کې ماسک دی د دې باره کې ما له به یو منټ نیم ذکر راکوي چې ډېر لازمي خبره به ځکه کومه چې د شریعت په عمورو کې بعضې اشیا داسې دي چې ډېر لازمي دي نو ماسک استعمالول یا لاسونه ینځل ور مسلمان خو چې د مؤمن دی د چې کله مونږ کې نو دس بکی صحیح او دس کې لاس خپل مخ ټول د غین ځلې کیږي صفائی الطهور شطر الايمان دا د ایمان حصہ ده بلکې نیم ایمان باز روایت کې وتر ویلې شوی دی نګور دا د شریعت سره د تدبیر سمره لازمی دی بلکې د عین د شریعت حکم دی یا مسواک استعمالول یا پاسلم مینس کې ساتل تر دې پوري پوکاه ولیکلې دي لکه مونږ چې کله جمع کوو مونږ کو نو سپونه به یو بل سره مونږه نږدې جوخ چې دا گیټې او دا اوږې یو بل سره برابر وي خو کچرته د بیمارۍ خطر وي نو په دې وخت کې د امام محمد صاحب په قول باندې لکه کوم شان ورشا کشمیری رحمه الله نقل کړی دی تاسو فاصله کې مودرې دی شي یا مونږه مصافحه کوو لاس میلاوو لاس میلاولو ته عربی کې مصافحه وي غاړې میلاولو ته معانقه وي دا دواړه سنت دي خو چې کله بیمارۍ او د تکلیف عذر وي
صحیح د دې خطر وی نو بیا لاس نه ملاول سنت دی به ذات خود پخپل جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک دا ذکر دی د بنو سقیف یو قبیله راغلی و پای کې یو کس بیماری و او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره بیعت کو اغه بار بار دا اصرار کو رسول الله مبارک او صحابه سره بیعت ونک بعضی کسان خپل جهالت راټین کی او لا زو د دې پاره بزو مصابه د اسلام طریقه به پریدم نه ته په دې سیس خبر نه کله چې بیماری نه نو مصافحه کول لاس میلاول سنت دی کله چې خطر د بیماری وي نو بیا لاس نه میلاول ترک مصافحه دا بیا سنت ده نو مصافحه م کوي عام سلام کوي دوی خبر به کې دا چې کم ګوره موږ نه بعضې ډېر تپوسونه شوي زه غواړم چې په دې دغه ته دا خبره وکړم کم ملګري ته د کرونا بیماری لګېدلې ده دی دې مسجد ته نه راځي یا د خدشات دي خطرات دي یا ذهن کې دومره ګوره دومره به علم نه ها چې دا سیز بالکل بزن باندې غالب کو انسان ګوره یو سړی د زړه بیمار دی وغه د کرونا د یری نه مل تک بي پي هاي شولو شو لاړه دنیا نه کرونا به ته یا لګي یا باندې لګي دا سی لاړه نه بهر کې اخ وخت فوري خو دومره سیز به بزن نه غالب کو نو دی وخت کې د مفتی اعظم پاکستان مفتی تقی العثماني حفظه الله او دا غټو اکابرینو علما او لکه مفتی زرولی خان سه زمنګ د شیوخ او د علما دیوبن د دې ټولو دغه پتو ده په دې خبره باندې کوي یو انسان جمله نه راځي جمعات ته کور کې د مونږ کې د جمع سره دی کوي د قرنګي کم کس جمعات ته ناراضي یا مثال په تور چا سره لاس میناوي نه میلاوي نو د سره د سګورانه نه د دې بد نه غني د ته پسې سپور استغه بد رد نه وي دا عین د شریعت حکم دی نو چې چاته د کرونا بيماري لګیدلی اې د بغسل څنګه کیږي جی ددل با جنازی سے صورت حالی گور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی اتواغون شہادت کل مسلم تتواغون بیماری چکم دا پدی چکم کسان وفات چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا شہید دے دا شہید دے اوس چې دې شهید چې دل الله مقام او مرتبه د شهادت ورکړه د هغوی لوی مقام دی ګوره قیامت پر شهیدانو سب کې راځي او د غرنګ یو ناشنا خبر به زو کوم زه چې اخیری احتیاطي تدابیر کوم زه داسي وایم تر دې پورې یو مفتی صاحب بابل ورځ بیان کو اگر چې دا خبره ما کتاب کې نه لیدلې خو هغه وی چې یو والي ورکړه زما ذهن کې زما هغه خبره کوم چې ما سلیدلې وی کتاب کې او چې کوم چانه اوریدلې داسې بمو چې دا مې اوریدلې دا ځکه زما دا منصب داسې دی دا پټکیو دا ګیرو دا د سیدې چې دی کې بز ډېر احتیاط کوم هغه وی چې یو انسان د بیماری نه احتیاطي تدابیر اختیار کړ د لاس میلاوي د پرېخول د ماسک استعمال کړ د صفایي شروع کړ د غني غوني ته اتل پرېخودل ٹھیک ده او د کور کې ځان محفوظ کو سیټ ته شو او په کور کې د ځان محفوظ وساته شپې ورځې تیرې دی او د بيماري ختم شو صحیح او نور شپې ورځې تیرې شي د وخت پوره شو د انسان وفات شو صحیح په دې وبات او اون باندې وفات نه شو په خپل مرګ وفات شو ٹھیک وي دلبم الله تعالی د شهید مرتبه ورکړي څومره لوی خبره ده نو په کار دا د زمنګ خويند ورونو ته موږ دا پیغام ورکو دا گاهی ورکو وغوي ته چې تاسو دا کوم احتیاطي تدابیر چې کوم دي دا اختیاروي دا عین د اسلام حکم دی د شریعت حکم دی دي کې یو دلیل تاسو ماته د څه نشي پیش کولې چې هغه د شریعت سره ټسل وي ځکه زمنګ دا علما کرام د شيوخ د مفتیان عزوام دوی د چا پروانه کوي ولا يخافون لو متلائم د چا د ملامتیا پروانه کوي کوم چې د شریعت حکم دی ابا چا یو وخت هم وي زه یو خبره ډیر حیران کړم زه په دې دغه باندې اکثر کله ناکله میډیا باندې ګورم زمنګ بازي کسان وي موږ به د دې مقابله کوو بالکل سوې ډر نه هی لړنا څنګه ډر نه نه هی لړنا ٹھیک ده مقابله وکړو مقابله چا سره کوي صحیح دغه عذاب الهی دی دا ټیک ټیک استغفر الله سره مقابله ته نو فکر دا د حکیمه وخت او ټول دی یو بل خبر عزیز تاسو ګوره شپې 10 بجې 11 بجې ځانونه کیږي جی پدې باندې نن سبا په سوشل میډیا باندې ډېر ځاتې پټوي رواني حل خپل خپل ځان زده کنه سو کوی چې جایز دي سو کوی نه دي سو کوی دا سي سو کوی دا سي دې کې څه حکم نه اصل کې د اذانونو متعلق بعضی علماء لیکلی دی یو سو زینو کی وو زینو کی یا لسو زینو کی اذان کول ثابت دی خدا کمزور روایت دی د دې بارے کې چې کوم حدیث راغلی حدیث ضعیف دی روایت ضعیف دی نو د کوم شی بارے کې چې ضعیف روایت راغلی په مونږه پاغي عمل کوو خلک کوټه جد دخیږي جمعه جد دخیږي صدقه بارے کې صحیح احادیث راغلی دی تجیب ته تعالی والدا ٹھیک ده دلته یتیم ال ته کوم دی د لوګې نو وګه ود کیږي کوند ټول شپه جاړي حالت تاسو خو ورته تاسو ګرځي ماشالله په دې ماشره باندې خبره قسم دې ډیرو ته ما
زه په اداره کې ګرځم موږ اکثر چنده وکړو په جومات کې، نو زما د جومات چنده به څومره وي؟ ټیک ده، زما صحافي ورور لکه الف خان صاحب هغه لګیا دی ځای په ځای، مطلب دلته پیکه جوړو هلته، نو هغه غریب په خپل وس کې لګیا دی، څوک ولا دغه ورکړي نو بیا بعضې خلک تومتونه هم لګوي، د کیمره نیولې ځان ته، نو کیمره به دی څنګه نه نیسي؟ ځکه هلته خلک الزام لګوي چې ما کوم سیز درکړه، لکه څنګه خیال صاحب ووي که نه، خیال صاحب وي چې هغه کس او دا شریعت حکم هم دی چې ته کله صدقه نفلي سیز ورکې دا به پټ ورکې، داسې انداز کې به ورکې چې ستا ښی لاس یې ورکړي چې ګس لاس دې خبر نه شي. ټیک ده، اوس که یو سیز ستا سره پردی امانت وي بل چا رالیږلی دی او دی وخت کې اتقو مواز یا تو هم د تومت نم ته ځان بچ کې، نو ته به خامخا کیمره نیسي او هغه ته به ثبوت ورکې. دغه صورت کې خو جایز دی، خو لکه دا کوم حالات چې زه خپله د خپل مال، زما د مال چا ته پته ده؟ ستا د مال چا ته پته ده؟ نو ته د خپل مال نه چې کوم صدقه خیرات ورکې، او دا په صحیح احادیثو سره ثابت دی چې صدقه ورکول د بیماری مصیبت تکلیف واپس کوي، الصدقه ترد البلا، دا واپس کوي بلاګانې، خو د خپل مال نه پټ په پټه د هغه کونډې تفوس وکړي، د هغه یتیم تفوس وکړي چې هغه پلار نشته، هغه هر وخت کوسې ته ګوري، هغه تورسرې له ورشې کوسې ته دروازې ته چې هغه دوشل ته ګوري، او څوک نشته د هغه چې هغه د هغې د علاج د هغې د لوپټې د هغې د جامې، او هغه بوډاله هم له کوسې له ورشه چې هغه هلته په کټ کې دی چغې وي سپینه ګیرې ده، هلته بوډۍ له خوا له ورشه، نو دې له به صرف زما صحافي او زما د علاقې مولا او عالم او خطیب دا پې دغه دی، دا پې ملامته دی، نو لهذا زه مالدارو ته هغه رونه چې الله ولا وس ورکړی په دغه مال دې مونږ دوکه نه شو. ځکه حدیث مبارک کې راغلی، پیغمبر علیه السلام فرمایي یقول الانسان مالی مالی، انسان وایي چې زما مال زما مال، زما موټر زما بنگله زما جیداد زما نوکری، هل لک من مالک الا ما اکلت فافنیت. رسول الله وایي هغه مال چې تا وخوړه دا ستا مال دی، او تلبسته فابلیت، یا هغه مال چې تا ته جامې جوړې کړې وادې غوستې دا ستا مال دی، او تصدقته فامزید، هغه مال چې تا د الله په نوم باندې صدقه که غریب له یتیم له کونډې له او نادارو خلکو له دې ورکه، دا درې قسمه مال چې کوم دی دا ستا دی. کوم درې قسمه؟ چې ودې خوړه، وادې غوسته، او د الله په نوم دی ورکه. وما سوا ذلک، او د دینه ما سیوا چې کوم دی فذاهب و تارکه للناس، د دینه ته تلونکی، دغه مال خلکو ته پاتې دی، داستا بدن د دا چینجو خوراک، داستا جامه د قبر کې فاتې، کپن کې چا جیب لیدلې؟ نو پښتو کې یو شاعر ویلی دی، وی کپن کې خو جیب نشته دولت سله جمع کې، کفن کې خو جیب نشته دولت سله جمع کې، دا ټول دې درنه پاتې که د وړو تمکې چا خو نه دي وړي. سکندر اعظم سلطان ذوالقرنین چې د ټولې دنیا بادشاهي کړې وه، څلورو بادشاهانو په ټوله دنیا بادشاهي کړې، یو سلیمان علیه السلام و، یو بخت نصر و، او یو فرعون و، او یو سکندر اعظم سلطان ذوالقرنین، دا د ټولې دنیا بادشاهان پاتې شوي. لکه دا اوسني بادشاهان خو څوک د پاکستان دي، څوک د امریکې دي، څوک د سعودي دي، څوک د دوبۍ دي، دې څلورو د ټولې دنیا بادشاهي کړې ده. خو په هغې کې به زه د یو بادشاه خبره وکړم، سکندر اعظم سلطان ذوالقرنین خبره به وکړم. وي دې چې کله وفات کېده، او دا زما د رونو ته پیغام دی، دې خبرو ته سوچ وکړي، زه دعوتي فکر در کوم، لږ ګریوان کې سوچ وکړي، دې مالدارو ته ویم، دا صاحب دولت خلکو ته ویم، دا د چا چې بینکونو کې پیسې دي، دا چا چې سر کور کې دي، د چا چې جایدادونه دي، هغه افسر ورته هم خبره کوم چې د هغه په لاکونو کې تنخواه ده. سکندر اعظم سلطان ذوالقرنین چې کله وفات کیږي، نو حکم یې وکړه، وایي چې کله ما له غسل راکې، زما د غسل نه پس زما د لاسونه چې کوم دي، دا د کفن نه رابار کړي، ښکاره یې کړي، رعیت او قوم خلک ورته وایي، وایي بادشاه سلامت دا ولې ستا لاسونه ولې، دا خو به مونږ پټو کپن کې؟ وایي دا د دې وجې د دې وجې نه چې خلکو ټولو انسانیت ته د قیامت ورځې پورې ټولو خلکو ته دا دعوت میلاو شي چې د ټولې دنیا بادشاه سکندر اعظم سلطان ذوالقرنین د دنیا نه ته خالي لاسونه تللی دی، ځان سره روپۍ هم نه ده وړی، او بلکه دا پاکستانی روپۍ یو څه نشته، قبر کې زکار مار نه کوي، پرشتې دې په دې نه معاف کوي، دنیا کې خو به دې پرېږدي، ځا عدالت کې تاڼه کې تحصیل کې یو ځای کې به استعمال شي، خو د قیامت ورځ باره کې الله فرمایي واتقوا یوم لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعت ولا یؤخذ منها عدل ولا هم ینصرون. صرف خپل عمل به دې پکارېږي، هغه دا عمل چې الله ته قبول شوی، نو خپل اعمال خپل مال کې صدقه. د اذانونو متعلق تاسو خبره کړې، وګت شم پکې خبره داسې ده چې اذان په زوی پر روایت باندې ثابت دی، خو علما د دینه منع کوي چې مکوي،
ځکه یو کس دی د زړه بیمار دی، کور کې نورې مسلې دي، نورې مسلې دي، او دلته د شپې په 10 بجې یو سړی د جمعه چت ته وخته، یو سپیکر کې اذان کوي، هغه مخکې ځل چې پړومبي ځل کله د اذان کېده خلک ټول زنانم راووتې، قیامت شو، څه چل وشو، چا ته هارټ فیل وشي، چا ته بل، ډېر نقصانات ته کېږي. او د علامه شامی رحمت الله علیه هغه وایي چې ما د شوافع په کتابونو کې د امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ د مذہب په بعضی کتابونو کې هغه ما لیدلی دي چې په د مصیبت وخت کې د وبا په وخت کې په داسې امور کې اذان چې کوم دی تاسو کولی شئ، خو د هغې په نیز مستحب هغې ورته وایي، او زمونږ په نیز باندې مباح دی. که چا اذان وکړه ثواب ورته نه میلاویږي، او که چا اونکه ګناهګار نه دی. نو زما د ټولو خبرو نچوړ څه شو؟ نچوړ دا دی، که چا اذان کو منع کوی مه، حرام ورته مه وایه، که چا نه کو اغله دعوت مور کوه لازمی کوي پېما. اگر زموږ ټول علما هم دغه وي چې لکه داسې زوایی پر روایت نه ثابت دي، چې کله زوایی یو شی ثابت دي په هغې عمل کوي، نو چې کوم صحیح روایت نه ثابت دي په هغې اول مل په هغې باندې عمل ولې نه کوي، نفل ولې نه کوي، صدقه ولې نه کوي، خیرات ولې نه کوي، د یو نادار او د یو کمزوري مسلمان سره تعاون امداد ولې نه کوي. نور داسې کوم ضروري مسایل د دې متعلق بعضې رونه به دا خبرې اوري، نو هغې هم ویلی شي ستاسو ذهن کې داسې وي. ما خبره دغه کوله چې یو کس دی په کرونا باندې وفات شو، آیا د غسل به څنګه دغه غسل به ورکو که نه به ورکو؟ نو علماو دا لیکلي دي که چېرته د اسپتال عملي ووي چې موږ ولا غسل ورکړی دی، بس په دقه غسل به اکتفا کوو. که اسپتال عملی یارېده او هغوی ووي چې یاره موږ غسل نشو ورکولی، موږ ته هم دا خطره ده، موږ ته لګي، ځکه ډاکټران صاحبان غریبانان خو هم دغه دي که نه، انتظامیه ده یا پولیس والا رونه دي، نو خو زموږ رونه دي، هم د کشان دي، انسانان دي زموږ په شان، خو انتظامیه د خپل هغه وس کوشش کوي، منډه دړې وي، دلته کوسو کې چغې وي، په لارو چغې وي، دلته اکثر زه ګورم موبایل کې سپیکر لګولی، قسم دی دې خلکو ته خراج تحسین پیش کول پکار دي. دا ډېر زبردست خدمت کوي دې وخت کې ډاکټر صاحب، هغه نرسې خویندې، او دغه رنګې دا کوم پولیس والا رونه چې کوم دي، عمله چې کوم ده، انتظامیه دوی لګیا دي د شپې دروازې، موږ پسې راځي سات بس اداله جمعه کې ووایه اله جمعه کې. مسله مې دا د اسپتال عملی انکار وکړو، یا وی چې موږ دله غسل نشو ورکولی، نو علما ولیکلي چې دله د جامو سره غسل ورکړی شي. که ډاکټر صاحب داسې ووي، صحیح مسلمان حاذق ډاکټر ووي چې یاره که یو انسان د کرونا نه چې کوم کس وفات شوی دی، که دله یو انسان غسل د جامو سره ورکوي، بیا هم خطره ده چې دا بیماری به ده ته لګي، نو دله چې کوم پیک ورکړی شوی دی، دله پلاستیک یو فیک ورکی چې کله دغه شي کنه اسپیتال کې، دله یو فیک ورکی په اګه پیک هغه پلاستیک د پاسه دی لری نه اوبو ورواچي، او په نیت د غسل باندې بس د غسل چې کوم دی او شو دې پورې. ها ګوره موږ مسلمانان یو، الحمدلله موږ به د اسلام په احکاماتو باندې، د شریعت په حکمونو باندې به موږ عمل کوو. کم احتیاطي تدابیر چې دي، د عین د اسلام موافق دي، مخالف نه دي. ډېر مهرباني مفتي صاحب، واخیر خان خدمات تاسو ډېر مننه کوم. مفتي صاحب ان شاء الله پروګرام خبرې داسې دي چې په دې باندې بار بار پروګرام کول پکې، ان شاء الله تاکید په درکو تاسو به هم خارا ځي. مهرباني دې سره څنګه موږ پروګرام کوو یو جهانونه ټولو کمنټس پکې هم ډېر زیات روان دي. کمنټس په مختصر شانتي وې مراد علي تاسو مننه کوم، خاص کر همیشه دې سره ملک ضیاء الله خان د سکول پیسونو حوالے سره خبرې کړې دي. ان شاء الله په دې باندې بیګاله 7 بجې زموږ پروګرام دی، سکول په پیس حوالے سره دې باندې ان شاء الله خبرې کوو. محمد یاسین تاسو مننه کوم، شیر محمد صاحب تاسو، اتحاد احمد تاسو مننه کوم، عباد الله اسف خان، یاسر هم ټول تسلامونه کوي، رضا محمد صاحب هم ټول تسلامونه کوي، یو احتیاط بالکل کوي مننه جی. دې سره کاشف خان تاسو مننه کوم، یحیا محمد عدنان تاسو جی ډېر مننه کوم، تاسو کوم خبر کړی چې بجلی گیس بل نه دي، بدې حالاتو کې معاف کړی شي، ان شاء الله بدې به هم بیګال خبرې کوو. پیر اکبر صاحب هم پروګرام کوي، تاسو جی یو جهان مننه کوم، احمد حسن تاسو جی یو جهان مننه کوم، دې سره محمد حمید تاسو چې کوم جی خبرې بالکل بدې باندې هم بیګال پروگرام کی خبرې کو گنٹ میں مگے نور خمڈے جات کو احساس جیو جہاں ان شاء اللہ بدی والے پروگرام بار بار کو دا کرونا وائرس پہ حوالے سر خاص کر احتیاط پکار دے پہ خلقوں کی خوف خراب دوبارہ نہ پلاوا ہے احتیاط کے احتیاط تدابیر چکم زموں گا انتظار اسلامیہ کم یادی بالکل باغی مان جوں کہ دادا اسلام پرانا کہ ہم سے بوچ بالکل تا احتیاط کول بگا دے ان شاء اللہ نیکسٹ پروگرام سو بیا حاضر گو روان پروگرام پر مال جاتا کیسا ٹول مگرو دل بی اللہ پامان.